وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم مياشت ربيع الأول ختل دا دارير مبارك مياشتا د کتلی میاش کې ډیر غټ غټ کارونه او د برکت کارونه شوي دي د ټولو نه لوی برکت چې دی میاش کې الله دنیا ته رالیږلې دی هغه د دواړو جهانو مبارک سردار دی د هغې ولادت مبارک په دې میاش کې شوي دی او بیا د هغې هجرت هم په دې میاش کې شروع شوي دی بلکې دې میاش کې مدینې شریفې ته رسېدلې دی او وفات ایم پا دی میاش که شوی دی نو دا دیر برکتی و نورم غٹ غٹ کارو نو پا دی میاش که شوی دی نو دا دی میاش تی تعلق چونکی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دی سیرت سر دی نو ما پا مختلف جمعو کی دا آغی دی سیرت بیانو نکڑی دی خدا میاش تی پا مناسبت پا بازی غٹ غٹ خبری در تاوک زمارونو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھے کم نسب کے اللہ پیدا کردے دا دینا بہتر نسب بلنشت دے آلوی قیمتی نسب دے نبی علیہ السلام فرمائی وی اللہ دے ابراہیم علیہ السلام پا اولاد کی بنو کنانا غورک لش منتخب اکلش پا بنو کنانو کے بیا قریش منتخب کلل پا قریشو کے بنو حاشم منتخب کلل قریش خوڑے لوے قوم دے او پا بنو حاشمو کے بیا زمنتخب کلل حدیث پاک کے رازی ویدما نسب پٹولو نسبونو کے اعلا نسب دے زما پشانتخ کل نسب دا چرتا ندے تیر شوی دا آدم علیہ السلام نظما پوری دا نسب پٹول و نسبونو کی بہترین دے اور یوں حدیث پاک کی دا سمرازی چھے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چھے زما پا نسب کے زما پلار مور دا پلار پلار دا پلار مور دا مور پلار دا مور مور زور پسی برتر دا آدم علیہ السلام پوری زما پا نسب کے سوک زناکار سڑی یا زناکار خزن رتے رشوی خدا پاک اسم پیغمبران محفوظ ساتھ لی دی دا پیغمبر بی بیان خدا پاک دا بدا ملین ساتھ لی دی دا بعض پیغمبر بی بیان دا پیغمبران و دشمنان امتیر شوی دی لکہ دلوت علیہ السلام خزا لیکن دا بدا ملین خدا ساتھ لی دی نو دا نبی علیہ السلام نسب بہترین نسب دی زب غلر نسب پریدمو نزدی لبراشم نزدی نسب دا حضور پاک بنو حاشم دی دا پا قریشو کی او قبیلہ دا بنو حاشم بنو امیہ دا بلا قبیلہ دا دا سے نور قبیلہ مشتا بنو حاشم دا زا حاشم اولاد حاشم سوک دے دا نبی علیہ السلام دا نکپ لارو دا غید والد سے محترم نم عبداللہ دا عبداللہ دا پلار نم عبد المطلب او دا غد پلار نم حاشمو حاشم اصل کی دا دخپل نم عمر و عمر دا حاشم و تولی وی دیر دیر زیاد سخیو او دیر قابل و بہادر انسانو نو یوزل پاربو کی قاتر آگے خوراک کم شو نو دا سرید و تاربے کی وی دا مات دوڑے کاسی ڈکے ڈکے جونے کرے
دا وړي کاسینه غټي غټي پینه به وته وي اوس خدای مون په وطن کې دا سه کاسې چې لدو کسب کې ډوړې خونې شي یا درې کسب پکې ډوړې خونې ابا غټي غټي پینه وي او کاسې به وي پاغه بلس لس کسان شل شل کسان بلکې دا سه کاسې به وي چې سلو سلو کسبم په ډوړې خونې شي دا حضرت سلیمان علیہ السلام په واقع کې الله فرمایي کنه چې پیریانو باغلا کار کاو نو هغه به سیدونه جوړول نو هغه کې راځي عملون له ما یشاء من محاریب و تماثیل و جفان کالجواب و قدور الراسیات دا سلیمان علیہ السلام دا پاره به پیریانو سره جوړول یعملون له ما یشاء چې رد بسخ و اخوا کار به پکاو من محاریب غټ غټ بلډینګونه به پی جوړول قلاګانې و تماثیل او ډانچې به پی جوړول هغه زمانه کې دا تصویرونه جوړول جایز تماثیل لکه اوس هم بعضې خلک په کورونو کې دا ډانچې مانچې ساتي د ډول دپاره اوس حرام دي ګنا ده هغه زمانه کې جایز او وجفان کالجواب او داسې کاسې به یې ول جوړولې لکه د حوض عمره دا حوزونو عمره غټي غټي کاسې چې په یو وخت پې په سلګونو خلک کینی او ډوډۍ خوري او کته وی دا دومره کاسه چې د ډوډۍ نه ډکې نو دا به د دې خوراک به پسه کې پخیږي نو ورپسې الله فرمایي وجفان کالجواب و قدور الراسیات غټ غټ دیګونه به چې د ذهنه به چا خوځولې نه شو راسیات په ځای پراته بعضې دیګي د ځینې خلک وخوځئ نو هله وړي کې وی وینځي او بعضې دیګ دی چې د ځینه د خوځېدو نه لکه د ګاڼې کړی شو مثلا دا چې د خوروا ډک کې او ډوډۍ پکې واچې څومره کسان به پې مړېږي یا اتره شوه چې دا ګوړه پکې راړی یا زمونږ په دې وطن کې هم چې دا روجې پخې شي نو دې بټیارانو سره یو غټ تالي نو په هغې کې هغه پینه وته وایي نو په هغې کې هغه د دیګ هغه غوښې وروجې راوغورځئ نو بیا تې غوری ډکی نو داسې غټې غټې کاسې به وي خلکو کره سخیان خلک و زمونږ د وطن په شان شمپړه خلک نو اوس خو چې میلمه څوک وویني نو زر غوندې نرې ټوخي وکړي او مخ پټ کړي او په دروازه ور دننه شي او چې میلمه ورته وروړه وي ماشوم ته وایي ورشه ورته وایه چې کور نشته دی نو ماشوم وایي بابا مې وایي چې هغه کور نشته دی آیا خو یې لاړه شي اگر چې نن سبا د موبایل نه څوک پټېدی هم نه شي داسې سر غوړلې شي راوتی دی نو هغه سخیان خلکو نو هاشم ډیر زیات سخی و نو چې قات راغې په عربو کې نو د غټې پینې جوړې کړې اوښان لال کړل او د هغې غوښې پخې کړې او په هغه غټو کاسو کې واچولو ډوډۍ پکې چوری کړه او خلکو ته وی راشئ دا ډوډۍ خورئ نو هاشم هغه چاته وایي چې څوک ډوډۍ چوری کوي دا زمونږ چوری نه ګورئ دا خلکو چې پې د خور او لور د حق نه ځان خلاص کړی دی او ګوړه پکې واچوي او ډوډۍ چوری چوری کې او زبردست دا د خور لورق دی ځمکه کې ولاق نه ورکي او نه په کور کې ورکي او په چورې دا چوری نه دی تم چوری ځکه وایي چې دا وړه شوې ده نو ډوډۍ وړه وړه کړه هاشم یو شی رکوټې کوونکې او ماتوونکي ته وایي نو خپل نوم یې عمرو نو د هاشم په نوم باندې مشهور شو نو خلک ته خوشحاله سخی خلک السخی قریب من الله و قریب من الناس نبی علیہ السلام فرمائے چې کم سړی سخی وي وی دې خدای تم نزدې دې او خلق تم نزدې خلق ته پدې نزدې دې چې څوک ته نفرت نه کوي هر سړی وته خوشاله مجلس ته ډوډۍ چوری کړه او په خلکو یې خوړه دومره سخی سړی و د دره سخا اندازه واره چې په مزدلفه کې آجانو خدمت د دې په غاړه نو په مزدلفه کې چې څومره حاجیانو په مزدلفه کې نو ده به دې ټولو له اوښانه لالولو ډوډۍ به یې ورکوله او د شپې او عرفات ته چې به څوک لاړل نو په عرفات کې به ځان له دیګونه باندې کړي نو خلکو له به یې ډوډۍ ورکوله او په مینا کې چې به حاجیان کله دېره وو نو هغوی له به یې ډوډۍ ورکوله او د بار نه چې به څوک مسافر رالل نو هغوی له به یې ډوډۍ ورکوله داسې عجیبه سړی او ډېر ښایسته ښکلې انسان و او نوجوانو تاسو اندازه د دین او لګوي چې د هرقل دروم بادشاه هغه ته چې کله پته ولګېده چې مکه کې یو هلک ته ډېر زیات هوښیار
او ډیر قابل او ډیر سخی او بہادر انسان دی نو هغه د پس استاد راولېګا وی ته خو ډیر قابل سړی استا پو یو قابلیت ما تر او رسید دی دومره قابل چې پاغه زمانه کې به خلکو قافلې لوټ کولې زی په زی به ډاکوانو او اجرتی قاتلان به او قافله به په امن نه شو رسېدی چې قافله به تله نو دې ډاکوانو به پې حمله وکړه خو به پیاده سفرې وې او غرونه به نو ټوله قافله به یې لوټ کړه په لکونو سامان به یې د قافلې نه یوړه نو ده سفارتی نظام جوړ کړ لومبی د سفارت نظام دا سفیران چې وته وای دا د هاشم جوړ کړ کم عمره کې ګورې عمر یې دومره کم دی د درته وایم دی چې مړ دی غریب د پنځشتو کالو په عمر کې مړ دی اندازه لګوې چې دغې وخت به څونه عمر و یا د اولسو یا د اتلسو یا د شلو لږ بګ عمر به و نو سفارتی نظام یې جوړ کړ یو دا چې زموږ نورو علاقو سره یو رابطه ای سفیران باقاعده مقرر کړل ستا به د روم د بادشاه سره رابطه ای که هغوی سره زموږ سه جنجال جوړیږي نو ته به هغه جنجال ختمې ستا به د فارس د بادشاه سره رابطه ای او بل سفیر یې مقرر که ستا به د حفشې د بادشاه سره رابطه ای دا سفارتی نظام یې جوړ کړ او بل کسان یې مقرر کړل خپل حدودات یې معین کړل او ټولو بادشاهانو سره وفدونه ولېږل او چا سره په خپله ملاقاتونه وکړل چې دا ارچا دا علاقه بخپل هدي که دغه حد کې قافله لوټ شنو دغه علاقه خلک به زمواري د فلان کې علاقه پورې زمونږ د مکې د خلکو حد دی که دې علاقه کې قافله چا لوټ کړه نو مونږ به زموارو دغې نه اخوا فلان کې علاقه دا د مدینې سره شوه مثلا فلان کې د فلان کې ملک سره شوه هر یو قوم او هر یو کلی د خپل علاقه ساتي سو کې دی کوي او که قافله چا لوټ کړه نو زموار به هغه خلک وي نو قافلې محفوظ شوې هر چا به د خپل علاقې حفاظت کو او جاسوسان به خورون او ډاکوان هم ویارېدل چې که مونږ قافله لوټ کړو نو چې کم ځای م لوټ کړی دی نو د هغې ټولو خلکو دشمني به په سره لو نو دا خو نه شو اغېستې نو دا د سفارت نظام او د قافلو د حفاظت نظام او دا سخاګانې او دو خیارتوب چې د روم بادشاه ته ورسېد هرقل ته نو هغه د هغه ځای نه یو استازی ول راولېږم وی ستا بادری ما تر رسیدلا ستا او خیارتوب ما تر رسیدلې دی او ستا قابلیت ما تر رسید او ستا د سخانم ز خبر شوم او ته د میلمنو د حاجانو خدمتم ډیر کې او خلق دم ټول خوای نو ز تا ته دا پیشکش در کوم چې زما یو لور دا او ډیره زیاته خوبصورت د شاهزادګې اقل لور در ته په نکاح کوم دا پیغام زما قبول کا داسې به څوک وکړي د روم بادشاه هغه زمانه کې داسې و لکه چې اوس د امریکې بادشاهي یا د چین بادشاهي سوپر طاقت چې ورته ته وایې داسې یو طاقت و نو د سوپر طاقت بادشاه ورته خپل د لور د نکاح پیغام رالېږي حضرت هاشم هغه پیغام رد کړ وی نه زه د عربو نه بار خزانه کوم ځکه عرب خو یو قوم و او د عربو یو خپل ځان له خصوصیتو نو زما بچی به بیا عجم بشی عجمیان بشی نو زب خد پا عربو بکوم چه زما روست و نصبم دا عربو اعلا نصب پاتی شی او خپل قوم که بکوم چه زما روست و لان دی خپل قومی بچی پاتی شی او دا بار نصب زما پا اولاد که خلط نشی چه پلا ربط نو پا دی تندی که به دا نبی علیه السلام مبارک دا پیغمبره اگه چمک و دمک و تر دی حد پوری چه ده پخوانو کتابونو چه کم اغا زمانه که پوی خلق و عالمان و کاهنان نو آغی برا در تندی ده نخی ندا معلومولا چه دی سلی که اغا نشانی و کمالات تی چه ده آخر زمان پیغمبر بخوده ده ده پاولاد که پیدا که ده نخی نخانه تردی ها ده پوره چه سیرت ابن حشام هم لکلی دی او نور علماء هم لکلی دی چه ده بنی اسرائیل و لوی و لوی عالمان و لبده پا مخور اغی نو هغوی به د ده تندېښ کول او لاسونه به یې ښکلول او بعضې کاهنانو نجومیانو به ورته سجده کوله وی دا ډېر مبارک انسان دی د ده تندي نه چمک ځي د نبوت چمک تی ځي نو هغه آخر زمانې پیغمبر به له ده اولاد کې پیدا کېږي نو بني اسرائیلو به سجدې ورته کولې او لاسونه تندي به یې وله ښکلول نو دې ګرځېده په دې سفرونو یو ځل د تجارت په سفر باندې وت شام ته
او داس نظام جوڑ کا قرآن شریف کی من لا صفت کئی داس نظام جوڑ کا چپا اوڑی کی با یمن تا تا پا جمی کی با یمن تا تا یمن علاقہ گرما وا او پا اوڑی کی با دے شام تا تا غا علاقہ یخوا او بالکل ما خو تاسو تاوی چی امن و امان را غلیو دا علاقی حدودات مقرر کریو او خلق و خپل اخپل علاقہ پا خپل حفاظت کے غشتے وا نو قرآن شریف کے اللہ دا غی صفت کے لی ایلا فی قریشن ایلا فیہم رحلت الشتاء والصیف فليعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف کہ تاسو باندې خدای داسې پرځونه درکړی دا چې د اوړي سفر هم درته آسان کړی دی دا د نبی رسول سلام زمانه کې کافرانو ته دا د هاشم د برکت او د جمی سفر هم درته آسان کړی دی او د یاره هم دله ختمه کړی دا امن یې درکړی دی او ډوډۍ هم درکړی دا نو چې دومره احسان الله وکړو د دغې بیت الله د رب عبادتو کے بندگیو کے دے یا رب شرک و سرمکوے نو دی یا سفر کے لار نا شام پا سفر نو چی پا شام پا سفر لار او واپس رات مدینہ منورہ پا علاقہ راتیر شو نو دا مدینہ دی خوب قافلے بھی یو یوزے بے دمکولا سو سوروازی بلکہ میاشت بے یو یوزے کے تیرولا نو مدینہ منورہ بازار کے گردے دے نو پا یو جنہ نظرو لگے اجینه ری رزیات خوبصورت او خشتا و خکولی و نو دو دی و تاو درید نو آقا جینه پا بازار که سودا کولا نو دی ورنیز دی شو گوگی والا که خود دا آقا جینه خبری وانه دی نو چه خبری وانه دی نو دا انسان پتا لگی دا خبرو نا چه دا قمقل دیو که دا اخیار دی نو دی خو پا خپل اخیار انسانو نو دا آقا جینه دا خبرو نه اندازه واغشتا چی دا خوڑی را قابل دا او خیار دا او پا تجارتم پویگی او دا جینے خوڑی را خوبصورت دا نو فورا خپل و مرگرو که دا قافلے وی دا دی جینے نم معلوم که و کور معلوم که او اندازو لگوی که دا جینے چال پا نکانی ورکڑی نو دی سرز نکا کول غوار لطے پریواتا حالان که پا مکہ که پا شلگون و خلقو دا پیغاماتو چی دا منتال لور پا نکا در کون زکر پا نو جوانے که چی دم رو خیار توب او اقل خدا چالور کی نو خلق بیا او مالدارمی دا دنیا او خان او گرد چیلے نو خلقم دا سی انسان لگ پا لور ور کئی او چی خشتمی نو خکولی او خیارو قابلو مالدارو او سو طویلی کی گی سخیو نو دا مکی خلقو پیغامات ور کول و دا بین سبرو که زبا رستو آدکم اغا جین اخوا خشوا دا غینم سلماو او دا پلار نمی عمرو سلما بنت عمر او پا مدینہ کی یو مضبوط خاندان و بنو نجار و توائی دا دا اغی خاندان سر تعلقی لرد عربو یو قیمتی خاندان نو دا چی پیغامو لے گنو اغی چال پا نکانو ورکڑی نو اغی سر وادو کو او چی سنگے واد اکر دا واد یو سو میاشت تیر شوی نو دا حاشم غریب ام التا وفات شو مر شو غریب دا پینزیش تو کالو پا عمر کے مر شو او یو بچی پیدا شویو دا اغا بچی چی سنگ دا دن دا اغا خز سلمان بچی پیدا شو نو پسر کی سپین ویختو نو می دو والا خلق و تا شیبنم کی خان او دم والا شیبنم خخ کن شیبا اغا چاہتاوی چی ویختی سپینی پسر کی سپین ویختو پیدایشی نو شیبنم والا کی خان دا دخپل نمسو عمر او دوڑے چورا کولا نو حاشم دوڑے چورا کون کی توی پاغا نم مشور شو پدی لقب او دا چی کم بچی پیدا شو نو اغلی شیبنم کی خان دا چی شیبنو میں والا کی خواد نو دی غریب مر شو او پا مدینہ منورا کی دفن شو نو قافل را لمکیتا نو چی مکیتا سن قافل را ل نو را دا قوم تے علوی چی دا غتے غا حاشم خوا فات شو ولی بس ناجوڑا شو آل تے خزا مکلو بچی ام پیدا شو او بیا ناجوڑا شو مر شو آل تم دفن ک نو دا درورو دا غنو متولبو متولب اغا لار او در اگوی زمالومات کم چی دا خبر رشتیا دو که دروغ دا اصینا دی قافلی والا چه توجه لینی پلارا نو دی لار مدینی منوری تا دا متولب
ندی حاشم دارو نو چی ال تلالو ال تے معلومات واغشتل نو خبر ٹکوا خلق و توی چیو بالکل بیمار شو او ستاسو دا قافلی خلق وی دا تیمارداری وکلا دا بیماری علاج و خدمت ولو کو خو بس تقدیر کی پورا وا نو مل شو او منگ دل تخخ کردی دی قبر و تاو خو وی سوک تیوی دا ما شوم بچه دی خضر خضر خو بس چی اگر مل شو بس پردیش وکن ادت نفس خضر خو لالا پردیش وکن او دقا یو ما شوم بچه دی او ردنم شیبه دی نو دا عرب و دستور بداو چه خزی با خاون مرشو نو بل خاون بیکاو او بچه با دا خزی نکی دا بچه با دا پلار دا قوم کی دا نو دی مطلب دا غا ما شوم بچه چه شیبه نمو اغیزان سر پا اوخ بانده که نو او مکی مکرمی تیرا وست چه مکی ترالل نو سفر والی و جامعی دیر زیادی خیره نوی دا دم خیره نوی دا دی مطلب او دا شیبه چه دا کم رو آره یو دا هاشم بچه دا غم جامی خیره نوی دولی پیلو تیمی نو دینا چا تا پوسو کوی دا ماشوم دا سر سوکتی نو دی پی شرمی دا کذبیم که دا میرو آره دی وی بچه خد دا سی خیرن خچن او دا سی سخا جامی ستاسو خوری لوی قوم دی دا سی جامی نو دینا خلی نداو خطلوی دا زمام رایی دیم رایی میغشتی دی عبد المطولیب مطولیب دا دنو مو دا هاشم درور نو رواری دا که دا وی دا زما غلام دی عبد غلام تا وی مرئی تا وی دا ما مرئی دی نو خلق وی عبد المطولیب وی مطولیب زان سر دا مدینه نا یو مرئی روسته دی عبد المطولیب نو نوم دا شیبه ختم شو نوم خیخ پل شیبه دی و پاغ نومی سوک نپیجه نی لکه دا هاشم نوم عمر دی خلق و تا هاشم وی دا دنوم شیبه و غنومی بس خلقو که رک شو او پا عبد المطولیب بانده مشور شو نو چه کورت دن نکا نوی لمبا و پاکه که خشته که او خشتخ کل جامعه و تواچولی او بار رو وستا وی لکتا خوی دا زما غلام دی غلام سوک دا سی ساتی وی ندا زما دا مل رور دا هاشم بچه دی ما اسی وی چه دامی غلام دی خو عربو که ببی اپا لقبونو خلق مشوری دل نو پا عبد المطولیب بانده مشور شو نو دا هاشم دا بچینم عبد المطولیب شو دا نبی علیہ السلام چی کم خپل نکده دا عبد المطولیب لویده دلم خدای کمالات ورکل دا سی کمالات دل خدای ورکل چی دا هاشم کم کار و بیکاو دا هاجان و خدمت دا بار نبا چی مسافر مکی تران الداغی خدمت او سخا بیکول دیم دیر سخیو او بلا سامان و تخاندانی پاتی او خان او گڑ چیلے او دا تغط تاجرم و پیسم ور سر ری روا نو لگیا دی ام اقا دا پلار سسٹم چلی خو اغا سی خو نشی کولے واغی تور نیز دے دے نو جناب اس دبان دے خود احسان کئی چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف روڑی نو دا اغا نمخ کی خود باز نخخ کار رکے دا دا حضور پاک برکت تے لکرون وزارت یو مثال در کم نور چی راخی جی دا غینا مخ که دا پلوشی خوریشی که نشی دا دا سبا رانا خو در وزی دا دی نور پلوشه دا نور یو نیمه گنت پس راخی جی و سبا یو نیمه گنت مخ که رخ کار شی یو گنت شل منتا یو گنت پینزیش منتا یو نیمه گنت یا پینز پاو مخ که دل تک یو لوی شغلخ کار شی فجر کازی بوتا وی دا دا سبا مقدمه دا دا نور مقدمه دا چی و پس نور را روان نو بیا پا دی افق که پا دی فیضا که پلن دا سی سپینوال خور شی فجر صادق سبا صادق چی وطوئی دام دا نور مقدمه دا نور نمخ که رازی نو رو رو رانا خوریگی لانور نشتا او فیضا رو رو رانا کیگی نو آخیره که نور رو خیجی دارنگی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غندلوی دا هدایت نور او دا هدایت عظیم رانا چی دنیا تا اللہ را لے گلا و دا غیر نمخ کی خودی دا نخ نخانی موجودون یو نخ و بلا نخ اسمان کی بستوری چو دل پرقا پروقی با وطول شپا یو ستوری نبا بکر جدا کی دا و دا بل نبا دا رانا گانی بتلی ادی ستورو نا دا یو نخ و دے با نخ اداو چی خلقو کی لگا بہتری پیدا شوی و خلق را گون شوی یو زل پا مکہ کی میٹنگو کا یروی دا زناگانے و بدملے زیادی شویری دا دی صد باپ پکانے
بعض خلق وی ار ڈاکی زیادی شوی دا ڈاکی ختم الپکار دی نو دا سی قسم حالات جوڑی دل رو رو چی دا غیت نبی علیہ السلام در اتلو تا دا غیت شارے وی نجومیان و خبرون ورکلل چی دا آخر زمان پیغمبر ان قریب دنیا تر اتلو علا دی کاہنان و اطلاعات ورکلل او دا پخوانو کتابون چی کم عالمانو نو آغی اطلاعات ورکل چی دا غ زمانه دا چی دا آخر زمان پیغمبر دنیا تا تشریف رونو علا دی نو دا نخیم خود اخکار کول زمارونو بیت اللہ چی کل جوڑی دا تاسو تما دا ابراہیم علیہ السلام و دا اسماعیل علیہ السلام پا واقع کی ویلو نو جرہم قبیل را غلیوا او اسماعیل علیہ السلام پا غی کی وعدہ کرد نو دا اسماعیل علیہ السلام اولاد خورشو پا غی جرہم قبیلہ کے نو دا جرہم قبیلے و دا غی منس کے اختلافات پیدا شو نو دا دا اسماعیل علیہ السلام کے سمر اولادو دے دا مکین او شلل جرہم قابزین شو او دا اسماعیل علیہ السلام اولاد او شلل نو دے جرہم با ظلم کو زیادے بے کو دکا بیت اللہ لخو با خلق دا بار نرات لل دا غی عزبت خو دا خلقو پڑھا کیوں نو دی با پا خلقو سی دونم گران خرسو او زیادی بے مرسر کول نو دا بار عرب پی تنگ شو نو اگا دا اسماعیل علیہ السلام اولاد او دا بار عرب یوزے شو نو پا مکہ باندے املاو کلا کہ دا جرہم تیو باسو نو دے جرہم قبیلی دا زمزم کوی بند کل ویچی دی خو پا منگ املکی خودلتا بدا عبو تا بندی کو دی با بیاسس کی نو چکم پا کی پا جرہم کلوی کافر و عمر ابن حارس نو آغا دا کوی مکمل بند کل او دا بیت اللہ کی چکم خلقو نظرون روڑی و صدقی روڑی وی سرزر سپینزر او اغی کی ہیرے و جواہرات دا بخلقو روڑل دی بیت اللہ تا نو اغا طول لی راواغشتل او دا زمزم پا کیوی کی واچول او زمزم بلکل اوار که بندی که دا سی بند که چی نامو نشانی ولا ختم که دا خوری ڈک که دی مطلبو چی دا نور عربو دا اسماعیل علیہ السلام دا انوسی اولاد راشی نو دی با دل تا سمودہ تیرہ کی زمزم خودی مونگ بند که نو بخو دل تشتر نو بیا بزی نو مونگ با بیا راشوی دا خپل کی با بیا کولو لکه دی وطن نا چی اندوان تلل نو کستازو غیر دیر اندوان و خپل مالو ندان سرو تختول او چا دل تا که خخ کرلو لارل دقا چلیو که زمزم بند که او لارل بہر کیف بنی اسماعیل علیہ السلام اولاد او نور عرب پا مکہ مکرمہ کی اسے دل او نور کویانی زان لچتا پیدا کلی او ببی دا ڈنڈونو دا بارانو نسکلی لکا پا دی تیرو پا دی علاقو کی چی کمی صفا او بورتا نوی نو دی عبد المطلب نا اللہ دا کارا غشتا نو دی دا شپیو دو نو خوبیو لید نو پا خوب کی وطا دا اللہ را طرف نا حکم کی گی کی دا دا زمزم کیو کناوا نو جے چی را پاسیت خدایا دا زمزم کوی کم زیده کم زیده کنم و تا خو پتا و چی دلتا دا زمزم یو کوی دی تاریخی و تا معلومو زیده ندی معلوم چی کم زیده نو پا سباش پی بیا خوب بولید وی دا زمزم دا کوی کنم چی را پاسیت بیا قوم سر سلا اقلا وی ما تا خو بیا پا خوب کسو کوی چی زمزم کوی کنم او زمزم خو مشور چی نو مشور کیو دی نخو زیده رو کتی پتا و تا نلگی دا کم زیده کنم خلقو ایسے گڑ وڈ خوب دلی دل نو پدری مش پہ بیا خوب لین نو بیا وتا دا اللہ را طرف نہ حکم کی کی دا کی دا فرشتے پر ذریعہ کی دا کی دیو کناوا نو دی وتا پ خوب کی وچ زکم دیو کنو ما تا زیو خایا نو دو بوتان یو سیاد کر وی دی دو بوتانو پ میانس کی او زیدی او وچ کم دی قارغه مخو کا سباخ کتا کی نو دق زیدی نو دی زراری او یو زوی او حارس اغه ځان سر راوس ای بچی را شاندازه لگاوا چې قارغه به کم دی ټونګه وای نو اومده اغه دوالو او بوتانو په میاس کې قارغه ټونګه واله او قارغه د بر نه راغی او کیناس او ټونګه واله او بیا والو به دی زر لاړ اغه ځای کې نه هوا چول دی عبد المطلب او دی زوی حارس کو دی شروع کړه د مکه خلکو مخالفت وک وی نه نه بیت الله خود ټولو د شریک زید او ته سنگل تا کودای که او مونږ ته جمعات خراب دا خو زمونږ د مانزه او د عبادت ځای دی دوی ګوره ما ته خوب کې درې ځله ویلې شوي دي وی نه ستا خوب لسه دلیل نشته ده به خورې راوخ کې او خلکو به واپس خورې اچولې آخره کې راغی او د بیت الله غلاف ته ورته رغاړه ود د بیت الله دې ګټو ته دې ګټو ته ورته رغاړه ود او د خدای په دربار کې سوال وکړ خدای ما خو ستا خوب لیدلی دی
او تارا ترازه خول دو زمان یقین دی چی دازه دغه دی زمزم دی او دا خلق ما تا تاوان رسی نو خدای چی ما تا سوکم دا عبادت پا دیلار که تاوان رسی نو خدای تی پا مرزون اختک دا خی خوبی ولی اغا دعا خلق ووری دا او اعلانی مکم ما دا خدای نا سوال کلی دی چی سوکم داروانی ما تا کئی نو خدای با پی مرز و بیماری را ولی نو بیا خلق منی شو نو دی اوزوی دی خو مدد و سر چانه کو نو دی اوزوی دی حارس لگیا دی کدی کئی نو چی او فرد و کدی اعلان دی اکلالا نو پکی دا بیت اللہ شریف اگا خزانه رووتی پیسیم پکی رووتی سرم پکی رووتل سپینم پکی رووتل او داغی زمانی چی کم جواهرات کانیو ام پکی رووتل اخو بده پیسو روپے نوی ده ده کاغذونو دبلی روپے بوی چه نور ایک کدی کولا نور سیزونم پکر ہوا تل بس خوشحال شو چه خلقو قتل خلقم پویشو چه واقعی اغا زمزم خدا ٹک تی دی سری سر خواسی منگ ظلم کو بیاو تا خلقوی منگ ده سر مدد کوی نو سو ما سر مدد نکوی ما سپری ده نو چه لگ لان ده نو روی او رو باسی ما نو دریس و سلور سو پوٹا که لاندی و بدی اغم ترخی و بدی نو چی او سو پوٹا نور او کنو نو خشتخ کلی و بپکر او لده نو چی لگی نورم او کنو نو چی نو نورم جوشو او چی بیو چا تکلی ویس کلی نو اغا خواگی علا مزیدار زمزم و بمی نو دا زمزم دا کوی دا کمستلو توفیق پر وردگار دا رسول اللہ مبارک نکل عبد المطلب لور دالوی کار خیر خدای بردن آوازشتا یعنی پارا بکی خونور دا دنیا خلکو مال دارانم پکی دینا دا الابو او اخیارانم پکیو او دا قومیت خواندانم پکیو لیکن دا کار رب العالمین دا حضور پاک دا خاندان ناغشتا نو دا زمزم کوی او کنو خرمز ادار او خشتا نو صفا و برووتی نو دا خلق و فضل کرا دا عقیدت پیدا شو علاکا واقعی دا خودیر پاک خاندان دی آشم سون خسر و پاکو او دی بیا سنگ پاک انسان دی و مبارک انسان دی او دن خود چی چالا سوک دوڑے ورکی نواسی بسرمی نی چی کم سلی چالا سشی ورکی دخل کو سرمی نی نو دب ام دا چل کاؤ ها جانو لبی دوڑے ورکو مسافرو لبی دوڑے ورکو لا او بی والا را پیدا کری او بخوبنن سبالوی نعمت دی لوی نعمت دو بو نبل کم دی لوی سیز دی او با او بچینی سبکه دا دا غرونو زمونگ دا وطن خلق دا دندو نو بس کی باران چوشو ناغا پا یو جوال کی راجا مشیب یو لوی حانس کی ناغی کس پی متیازه کی او خرم پا گیر کری او مجبوری دا ادا سمسوکے پا کی و دا چنجی پا کی وی او بیا پا منگو کتی و با چای او اگر بو بانده کپڑا چولی چای چنجی پا کی لاندی نزی دا غریبانانو دا غدسکو بل انتظام نی دا قصی دا مکی دا خلق دا بو انتظام نو خشتخ کل مدیدار زمزم و با او دا زمزم و بسونا برکتی و قیمتی و بدی دا ردی دا برکت نخده را پیدا کلی نو باس قبضم پی دا دیو لگی دا دا حضور پاک دا خاندان دا عبد المطلب ویو بزمونگ دی خرسو بینا مفتو کیس که خو انتظام بزمونگی برقب و لزاخلم رسیب و لزاخلم دا روخکو بندو بس پی زمونگی تاسو با گوتی نورونه گیر چا پیره تی سبیلو نجول کل او دا دو دا اولاد بلگی او دا عبد المطلب او او ببیرستلی او اغا بی پا سبیلونو که چولی و خلکو با کورون تا مونه رو پا خکل و امسکلی نو دی سره دا خلکو پا نظر که نور میزد زیاد شی خدای والا سوالی کلی و خدای تا ای پروردگار مالا گن زامن را که نو دا مختلف و خذ و نخذی گنی بی لس زامن والا خدای پاک ور کلی یا زوی دقا و دقا حارس بل زوی حضرت حمزه رضی اللہ تعالی عنہ دی بل زوی حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ دی او بل زوی دا نبی علیہ السلام مبارک محترم والد عبداللہ دے دے بل زوی دے بل زوی ابو لہمو بل زوی ابو طالب دے او سنور گن زامنو لس بچی پورشو دے او منخ تکڑے و اللہ وی کمال دے لس زامن راک لس نو یو با پاکستا پا نو ملالو دا غا زمانه کی او رواجون او سمنا نو چی لسم زوی پیدا شو نو تشپیه خوب بولید
خوب کې وتا سوک حکم کوي چې نظر دی پورا کا نظر پورا کا اوفی بے نظر ایک نظر پورا کا نو دی خو پوی شو پچھے سار پاسی دیو گڑے لال کو خیرات دیکھو پا دوی مش پا بے خوب بولید بے نظر دی پورا کا منختا نو چھے پاسی دنو گوی لال اکلا او غی خیرات لو پٹولو خلق بے گو خاو خوانا نو پا دری مش پا بے خوب بولید چھے نظر دی پورا کا نو یو او خیرا وستا غی لال کو پا خلق بے خوانا نو پا سلورا مش پا بے خوب بولید چھے نظر دی پورا کا نو خلقو تیوی چید سوکم دی سر سوکم نوی تاس ما نخت کلی و وی ما دا کلی و چی زبا پا دیخ پلو بچو کیا و لالوم چی لس خدای را کی نوی پا اوخانو نخلاسی گز بدا چل کے وی کم یو پا که لال کم لس وارا بچی زان تا که نو فیصله پا دیو شوی قرآن دازی با پا کیو نو چی قرآن دازی پا کیو کلا نو قرآن دا نبی علیہ السلام دا محترم والد دا عبداللہ پسر رو خدا نو دا دخوین دیوی اگوی چگ جوڑ اکلیوی نا دی بنا لاله دا کدی دقا یو کسو نور با دو دو دا یو یو مورو دی دا مور نا یو کسو دی بنا لاله نو عبداللہ مدیر بہادر خوین دیتے نبچے دا خود ما دا پار دیر لوی زدتے چی دا خود پنم زالال شم دا غالب بستے عبداللہ دیر خشتا و خکولے تردی حدا پوری بعضی علماء لکی دوم را خشتاق کلی چی دو سو جینکی پا مکم و کر رو که پا دمینه بی یو ویزا با سر نکا کن بل ویزا با سر نکا کن بل ویزا با سر نکا کن دو سو جینکی پا شقانه بی دوم را خوبصورت هاو او خشتاق کلی چی خودی دا پیغمبر علیہ السلام دا پلاروالی دا پار منتخب کلی نو کلی بولی نی خشتا و مزیدا نو دا مکی خلکم چگ جوڑ کلی و حجوم جوڑ کن وینا دا لک پنا لالی خکول انسان سر او چه شریف انسانی نو دا خلق مینا و محبت می دا مکی دا خلق و سر بی انتها مینا و نو دا مشورا و که چیز سو کم نو یا اخیار سر او مغیره نمو اگر آغی او دی عبد المطلب تیوی وی زرط یا چلخی وی دا سو کا چه پا دی مکا کی یا کاهی ندا دا پخوانو کتابو نو علیم دا اگی سر مشورا و که نو دی لار عبد المطلب اگی سر مشورا و که نو آغی تی تا پوسو کن وی تاسو که دیت سمر دی که سوک پا خطا سالی ملکی او دا آغی دیت ورکی وی لسو خان وی دا سو که چه تیو چلو که لسو خان راولا نو پا دی زوی دی و پا آغا بانده قرآن دازی واچه وا نو که قرآن دازی پا لسو خان راو خطا نابالال که اکا پا زوی دی راو خطا نو نورو سر لسیاتا وا دا چل که وا نو آخیره که با دی مسئله حل شی دوی دا خواسان خبره مالدار خوڑے رو لسو خانے راوستل دنیا تماشے لرال تل خلق تماشے تولار دی نو لسو خانے یو خواسم لول او دا عبداللہ بلزے کینو او قرآن دازی پی وشتا نو دا عبداللہ پسر رو خطا او خو بچ نو بے او خان شلک لد نو بے قرآن دازی وشتا بے دا عبداللہ پسر رو خطا نو بیا او خان دیر شکل نو بیا قرآن دازی ویشتا بیا دا عبداللہ پسر رو خطا نو لس لسی زیادو لو خان سلو تاو رسول سلو خان دی دنیا تماشی تا دا مکی خلق و دا باندو را غلی دی ولار دی چی سبا کی گی یو خوا سلو خان بل خوا دا حضور پاک باب والد محترم عبداللہ نو چی پدی سلو خانو کیو پدی قرآن دازی و خطا او والا نو پا او خانو رو خطا نو خلق و شور جوڑ کو او دا خوشحالینا دیرو خلقو پکی او جلل دا خوش آلینا اور دیر زیادہ خوش آلیو شو چی شکر دی عبداللہ بچ اگا سلو خان دا ٹولا لال کلر او سلو آلو خانی دا مکی پا خلقو او دا بانڈو پا خلقو خوالل تاسو اندازہو لگو چی سلو خان بسو دا جوڑے گی نن سبا خلق پا وعدہ کی چی سکدو میں خیلالی کی نو ٹولا دنیا سی پت کئی او چی سلو خان لالی کی دا غیر مسمر سیزو نا جوڑے گی یو زل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناستو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ رضی حدیث راوی دی نو یو بانڈی سی را گئی نو بانڈی سیان خوبا دا آداب نو پورا خبر نو نو حضور پاک لے آواز ورکا ویبن الزبیحین اے دا دو علال شوزویا نو رسول اللہ مبارک او خند المسکی شو پا دے خبر خوشحال شو نو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ تیتا پوس کئی ویدہ اللہ رسول دا تا تا ابن الزبیحین چی دو یو تفی خوشحال شوی تا دیسا مطلب وی آو دا اغی دو کسانو زویم
نوسیم چې کم د خدای په نوم علالې دوته تیار شوی یا و نکمه حضرت اسماعیل علیه السلام اغم دا علالې دوته تیار او تلل شوی او خدای بچ کو دا هغه په وس کې ګړلال شو او بل زما پلار عبد الله اغم علالې دوته تیار شوی او سل او خان دا هغه په بچ کېدل کې ذبح شو او خدای پاک هغه ورسره بچ کړ نو پدې باندې نبی علیہ السلام خوشاله دو فخر به کوم لوی خبره ده بچ شو دی دا د عبدالمطلب یو غمو او لال ختم شو دې زمانه کې د رسول الله مبارک د راتلو نه مخکې یو بله غټه پیښه وشوه هغه پیښه دا وه چې په یمن کې یو ګورنر و نوم یې ابرهه و د یمن والی و ګورنر او دې د هرقل لاندې و بلکې د حبشې د بادشاه لاندې و د حبشې هرقل خو د روم پاچا و د حبشې د بادشاه لاندې و نو دوی دا فیصله وکړه چې د بیت الله مقابله کې مونږ یو بل کور جوړو نو په یمن کې یو بل کور جوړ کړو او هغې له کعبه نوم کېښود او خلکو ته یې وی هغه مکې ته مه ځئ هغې کعبې ته دلته راځئ دلته عبادت کوئ دې کې خو ډېر لوی زرې مبادله کېږي او بلا پیسې را جمع کېږي کنه اوس مکې ته چې خلک دي د مکې د خلکو څیزونه خرڅېږي د هغوی تجارتونه کېږي د هغوی کورونه خلک په کرې باندې نیسي بلا پیسه خلک دلته نه یوسي او په مکه کې پرېږدي نو دا لویه فایده ده نو هغه وی چې دا به بازارونه لګي مونږ ته به فایده وي نو بس هلته کور جوړ کړه بیت الله مونږ زه ورته بیت الله مونږ ته هسې تعبیر کوو کعبه به یې ورته وی دا دلته کې جوړوم د مکې په مقابله کې او خلکو ته دلته راځي عبادت له حج عمرې نه دلته راځي هغه جناب چې هغه شی جوړ کړه نو په عربو بدو لګېدل چې ښځه مونږ د کعبې مقابله کې د کعبه جوړه کړه نو دې نه یو څو کسان لاړل نو هغوی ورننوتل د شپې او په کعبه کې ورته لوی اودس ماتې وکړه چې لوی اودس ماتې وکړه او بلکې خوا کې بیا دوی پاتې کېدل یو قافله د عربو نو هغوی هلته کې اور بلو نو یا هغې نه څه شغله لاړه هغه کعبې له د هغوی نو هغه هم پې وسوځېده هغه ابرهه ګورنر غوسه شو وی خا دی عربو زمون کعبه وسوځوله اله به ډوډۍ خورم اله به صبرېږم چې تر څو مې له دې کعبه نه روانه کړې لوی لښکر یې را روان کړ د اتیانو لښکر دولس اتیانو څوک زیات هم یادی دا لښکر یې را روان کړ او ډېر لوی دنیا ځان سره را روانه کړه او د بیت الله د روانولو په غرض را روان شو خلق چې په پلاره به دا لښکر لیده نو دې خو جوش کې مو نو عرب یریدل نو د طوایف په علاقه راغی نو طوایف خلکو ته ویي ماته د مکې لاره ښایې کم ځیری د عربو بیت الله شابه ښایې راته نو هغوی ورته ځان پټ کو یو سړی و ابورغال په بخاري شریف کې یو اشاره مولا راځي هغې ورته وخوی صیب د ابورغال به راسره لاړ شي هغه تیار شو زره ته لاره ښې نو چې هغه سنګ راوړید ابورغال نو هغه په لاره کې خدای مردار کړ د یو ناګهاني کاڼی پرې راغی او مردار شو بخاری کې راځي اوس هم د عربو دا رواج دی چې په هغه لاره څوک ځي نو په قبر باندې کاڼی ولي نو دوی چې راغلل په ډېر جوش کې را روان دي د طوایف نه راکوز شو نو دې ابرهه اعلان وکړ وی د عربو د مکې د خلکو چې څومره ګډې چیلې څاروي وینې نو هغه رانیسی ابا زمون غنیمتی او که کم غلام عمرایی پا گوتو درقی نو هم رانیسی ابا زمون غلام عمرایی وی نو لنبی و خان چه پا گوتو ورل دو سو خان داد نبی علیه السلام دا ترد عبد المطلب پا گوتو ورل اغی قبضک لن دلت عبد المطلب خو مشرو دا مکی دا خلکو نو دوی طول دا تراغون شو و تیوی بابا جی سو کو دا خلوی لخکر را روان او ستا دو سو خان هم خبر شو غلام تیر او تختید بیا دو سو خان نیم اونی ول او دا نور و خلکو چه سپا گوت وردی نیسی او اتیاد دی و لوی لخکر او زان سره بلا سامان دا بیت الله دا نلولو را روان کرده عبد المطلب دیرو خیارو اغوی دا سکار دی چه زو ورزم او زده سر ملاقات کن بیا بخبری کن نو عبد المطلب نیغ ورغی چه ورغی دل خوخده یا وجاهت ورکل مخوریزو خشتو خکولیو نو ابرهه دغه ځای کې اوس په خپل تخت ناست دی او ځای کې قیام کوي دمه کوي چې دې عبدالمطلب ته وکتل نو د هغه په له کې عظمت پیدا شو خو دا مبارک بابا دا ښکلې خشته وجود او دا خشته مخ
او دا خشته شکل دا لا سوک ته نو چې ورنږدې شو خلق وتوی سیب دا د عربو مشر دی. اوهو دل خو زه متاثر شوم. نو دا ابرهه بدماشو لوی گورنرو او د خپل تخت نه ناکوس شو او د ته سر ښکته کړه ستړي مشي وسره وکړه او ځان سره اوچت کړه خپل تخت ته. وی بابا څنګه راغلی؟ وی زما 200 خان تا نیولی دی هغې پسې راغلی. اوهو ابرهه وته بابا هوښیار نه ما خو ته ډیر زیات هوښیار یې. ما خو چې تورې پړک کې مې ستا ډیر لوی قدر پیدا شو او ما فیصله وکړه که ته ماته وایې چې دا بیت الله مروانه وه نو زه به ستا دا خبره منم واپس پځم. نو د خدای د کور د بیت الله یعنې د خپل بیت الله د کعبې غږ نه کوې اوښان غواړي دا خو ته ساده نه او ته څه وایې؟ وایي زه د اوښانو مالک یم او الله د بیت الله مالک دی. ما له خپل اوښان راکړه زه د هغې مالک یم او د بیت الله مالک الله دی د کعبې اپېش او کار یې پېښ ګیروانی ولا که هر څه ورسره کې اوښان یې ولا ورکړل چې راغی خلکو ته وی داسې مهرباني وکړه ډېر لوی لښکر دی او طاقت یې نشی لرلی مکه ورته خالي کړې او خپل سامانونه بار وباسئ دوی به راشي بیت الله بروان کې موږ به بیا جوړ کړو. هېڅ خبره نه ده دی جب ورسره نه شو کولی او یې امکان دی د الله نه امید لرم چې خدای پاک د بیت الله حفاظت هم وکړي. خو خیر مکه خالی کې د مکې خلک بارو وتل نورو قبیلو ته او بانډو ته لاړل او مکې ورته خالی کړه او دا ابرهه چې د لښکر سره را روانو چې کوم مشر اتیو د هغه نوم محمود و محمود دی څارو له بهیې هم نومونه ایښودل لکه اوس چې خلک چرګانو سپولو نومونه ږدي هغه اتي چې څنګه راغې نو هغه مخکې نه ته کېناست نو دی وهه نه ته نو چې بیا اوچت که مخ یې ولې داسې که نو هلته روان شو چې بیا ولې دی بیت الله ته مخکې بیا نه راته چې بل طرف ته به ویله مخکه وخوابته او دې خوابه نه راته. رب العالمین د جدید د دریاب د طرف نه د توتکرو په شانتې بابیل واړه مارغان نه اوچت کړل. هر یو سره درې کاڼې یو په مخوکه کې یو په یو پنجه کې او بل په بل پنجه کې او بره رالل او حمله وکړه د ابرهه په لښکر او یو یو کاڼې به یې راویشته او د انسان په دا سر کې به ننوتېده او په خیټه کې به یې ته او لاندې به ترې پرېوتېده. ټول مردار شو. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تدلیل وارسل علیهم طیرا ابابیل ترمیهم بحجاره من سجیل فجعلهم کعصف ماکول په قطقانو یې ویشتل. سجیل دا قطقانې چې ورته به موږ وایو د ده ګوټونه یې د دې قطقانو کنه نو دا پوره بنده خوږی نو پوره د هغه ځای نه یې پې ډرون حملې وکړې او په درې په یو یو قار یو تو تقریبا درې ډرون حملې کولې او درې کسان به مردارول نو چې دی به سورو دی به مردار شو او لاندې نه به څاروی مردار شو. ټول خدای پاک مردار کړل او دی بچ شو پکې د ابرهه دی وتښتېده د سره الله سو کړل دی داسې شو چې په د خدای پاک ننکې دانې راوختې نو په نیمه لاره کې د ساروی نه پریوت کوس شو او داسې سپیره شو چې اندامونه ټوټې ټوټې یو بل نه جدا شو. داسې مرګ باندې خدای مردار دا د نبی علیه السلام د ولادت مبارک نه 500 ورځې مخکې دا واقع پیښه شوې ده. څوک 55 دی نه یادی څوک 51 دی نه یادی او څوک 50 دی نه یادی. دا اولسمه د دغه و د سفر د محرم وه اولسمه د محرم چې دا لښکر الله هلاک نو اولسمه کې دیارلس ورځې دغه میاشت کې دي او ورپسې یو میاشت بله د چا ده د سفر یو میاشت دا د محرم اولسمه وه د سفر او بیا ورپسې ربیع الاول دی. نو څوک د سفر میاشت دی یو کم دیر شوي حسابوي نو اتم ربیع الاول د نبی علیه السلام د پیدایش مبارک ورځ یادوي او څوک د سفر یو دیرشمه یادوي نو د پیدایش ورځ نه هم د ربیع الاول یادوي. نو دا د اصحاب الفیل د اتیانو لښکر چې الله هلاک کړ هغه ځای ته وادي محصر وی دا د مزدلفې او د مینا په منځ کې یو ځای دی. نبی علیه السلام فرمایي که نه وی چې تاسو حج په دې لاره ځئ نو دغه ځای کې تیز ځئ ودرېږې ما نو هغه ځای کې اوسم چې حاجیان راځي لږ غوندې ځای دی نو هلته کې لږ په تلواره د هغه ځای نه تیریږي او یو صحابي وی ما حضور پاک ولیده چې په دغه علاقه تیرېده نو سر مبارک یې ښکته کړ او په تیزی ځای ته لاړ. دا د حضور پاک د پیدایش مبارک نه مخکې بعضې واقعات مې درته وویل نور انشاءالله که د دې متعلق څه غټ غټ واقعات وي هغه به درته انشاءالله آینده جمعه کې وویم. ربیع الاول د حضور پاک د ولادت
او د پیدائش میاشت ده نو دې کې به مونږ سکو مونږ باغ کارونه کو چې مونږ ته صحابه سکړي دي او یا نبی علیہ السلام مبارک مونږ ته سویلی دي د ځان او پکې قصې پیسې نه کو دې کې مونږ به دا یو خو د حضور پاک په پیدائش د خوشاله اظهار کول دا خو د مسلمان د مسلمانې نښه ده دې کې خو اړه شک او شبهه نشته خدا ده چې تاسو صدقه وکړئ او ثواب نبی علیہ السلام ته وبخښئ درود شریف زیاتوای او تلاوت وکړئ دام د میاشتې سره تخصیص نه لري اره میاشت کې تاسو دا کارونه کولی شئ خو د دې میاشتې یو مناسبت خوشته درود شریف پکې ډېر وایئ تلاوت پکې کوئ نفلونه کوئ صدقې کوئ او د هغې ثواب نبی علیہ السلام ته بخښئ او خپلو بچو ته د پیغمبر علیہ السلام اخلاق بیانوئ سکول استادانو له پکار دي او د سکول مشرانو له پکار دي چې خپلو ماشومانو ته د سیرت پروګرامونه وکړي او دې وړو ته په کلاسونو کې او په سکولونو کې او په کالجونو کې د نبی علیه السلام مبارک اخلاق وښیي چې داسې اخلاق و او داسې د هغوی کردار و داسې عقیده وه داسې اعمال و چې خلک د نبی علیه السلام په نقش قدم باندې روان شي د خپل ښکلي پیغمبر د حالاتو نه ځان خبرول پکار دي ګورئ زمون دا تعلیم یافته طبقه خلک ګوره ډېر ناخبره دي دا ان پل لا بیا هم ګزاره کړي د جمعې په بیان کې د ملا صاحب نه واوري یا په جنازه کې د ملا صاحب نه واوري لیکن دا کم تعلیم یافته طبقه هغه خو د بل نه اورېدل لویه اوهو زه به بل نه تپوس کوم یا بل ته به کینم بعضې پکې مونځ له هم نه راځي تقریر له هم نه راځي نو هغې ناخبره پاتې مونږ یو ما یو خپله حضرت مونږ شیخ شهید مولانا حسن جان رحمه الله هغه پخپله دا واقع بیانولو مدینه منوره کې یو وکیلو د دې زارې د علاقې وی ما سره کېناسته نو ایمان یې تپوس وکړو د کوم ځای مه چې در چار صدیب دلته څه کې وی مې په دې جامعه کې سبق وی وی ما ته وی چې خلک سپومی ته وختل او تاسو هغه زاړه یادوئ وی ما ورته وی چې کاکاجي هغه سپومی مې تا ته پرېښې ده هغې ته ته کېږه زه د خپل پیغمبر زړو پسې راغلی وی بیا ما ته وی چې برخوردار یو تپوس ته نه کوم چې دا نبی علیه السلام د اکبر پاچا زمانه کې تیر شوی د قال دی او باره اطلاع وکیل مونږ ته اوس دا ورته پته چې اکبر کله تیر شوی د نبی علیه السلام او وی چې دا په د لاهور په د بی اے جرنلیزم په پرچه کې بیان اربا و غالبا نو ای کې یو سوال راغلی و او الکانو چې هغه سټوډنټانو سوال حل کړی و نو بیا اخباراتو پې تبصرې کړې وې اباوت شوی و بیا چې ته غالبا چې نبی علیہ السلام باندې یو نوټ ولیکې نو چا پکې دا لیکلي چې په کشمیر کې پیدا شو چا پکې دا لیکلي چې په مکه مکرمه کې یو مالدار کولنه کې پیدا شو او بیا لال اکسفورد یونیورسٹی نے اعلی تعلیم حاصل کړ چا وی په مکه مکرمه کې یو زمیدار کورنه کې پیدا الله اکبر د خپل پیغمبر هغه پیغمبر چې زمونږ د مسلمانۍ دغه د برکت نه ده زمونږ دا ګیری او زمونږ دا منز او زمونږ دا روجه او زکات او دا هدایت دا د هغې مبارک د برکت نه دي داسې ده که نه ده او مونږ د هغه د صفات امید هم ساتو او د هغه د تاریخ نه نه یو خبر چې مونږ تا مل قوم هغه دی چې د خپلو مشرانو تاریخ شاته وغورځئ جمدې قوم هغه دی چې د خپل مشر تاریخ محفوظ پرېږدي نو د خپلو دینی مشرانو او روحاني مشرانو تاریخ جمدې ساتل پکار دی دعا وکړئ رب العالمین من د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړ اله العالمین دا غی اتباع زمونږ نصیب کړي دا غی د سنت او تابعداری زمونږ نصیب کړي او خدایا محض په قصو نه چې مخکې دا غی واقعات بیانو نه دا غی واقعات چې کوم مقاصد دي خدایا هغه مقاصد ته مونږ ته نصیب وګرځونه کړي پروردګارا څومره مسلمانان چې بیماران دي کورونو کې هسپتالونو کې ته ولې شفا ورکړي خدایا چې څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي الله بعضې دوستان هغوی په ټینشنونو پریشانو کې مبتلا دي خدای هغه ټینشنونو پریشانۍ ورته په خیر او په خوشحالۍ بدل کړي باید دوستان وفات شوي دي دیار خان جي صاحب وفات شوی و هغه ته هم دعا کوي چې الله یې وبخښي او زمونږ یو بل ملګری دی د دې کارخان پېښور بورډ نه را کله کله راځي اسدالله مولي صاحب د هغه نیکه وفات شوی و الله دې مغفرت نصیب کړي دعا یې غوښتې وه په خپله ما ته دعا کوي او زمونږ دلته کې خټ کې د هغه ادریس والد صاحب مختار لالا وفات شوی و فخر ګل غزګي او پاتشي خدای دې ټولو بخي ته ټولو دې الله مغفرت نصیب کی او مردگان خدای ټولو بخي او زمونږ د هدایت زندگی نصیب کی او زمونږ د جمعات کې مدا چې کم کار پاتره دعا وکړه غونډه بازی کار او تاسو ما مخکې ویلو چې مونږ په قرضداري هم یو
نو که سوک مهربانی کوي پک لک تعاون مو کې سیمټو مونږ ته ضرورت ته زپل ستر د پاره پورا سیمټو ضرورت ته نو دعا کوي چې دا کارم په خیر تکمیل ته ورسې او چا چې پک تعاون کړی دی.